السلام علیکم نا ولومیت ام چتا سو بتولو او چور بو عزت من پبا چور کی مفتی بشیر سیب چاب دی درد سارا قطر کو چی عزت من دد جمعہ تے علم اسلام سارا تعلق ساتو عزت من بیگا دش پی نا وقت مان د مان د ز شون د دا د ز پتاوان کی عزت من دا وفات شول د اغه نه بعد عزت من د د غلاش دو درې گھنٹے د سارا د پاس کو تو او د انصاف غفتنه کوله لازم نوال چ دا د مشران خبر تاسو سره من شریکو کو چی بی ای دشمنی وا او کنادا چا دا انت بی گناہ قتل کو ټول معلومات عزت مند تاسو سره په دې ویډیو کې شریک کوم زدا ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در وایي چې دې معلومات ما که تاسو ته د یادګین او کوم تاسو کو چاړل زمون په دې سوپر کلیک چینل کې نیو وي چینل هم نیو سبسکرایب کړئ مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ خو کې وساله د ټلې نشان وخی چې ها یو نوی معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در وایي چې عزت مند خو ودا انت بی گناہ قتل نه کیږي چینل څنګه په باج او کې یو سر بیا عزت مند ته بي ګنا کتلو شو چې مفتي بشير چې عزت مند چې د جمعیت علما اسلام سره تعلق ساتلو او دا عزت مند د شپې نه وخت د شانتي عزت مند نامعلوم کسانو قتل کوي په موټر سایکل باندې راغل دي په دمن د ځکه د دغه پټا ز په دمن کې عزت مند دا ولا کېدل او دا زه په زمان دي عزت مند مون شو به د کل خلکو عزت مند د دغه لاش هغه سره د سړک د پاسه یې خره چې د بیګا عزت مند بیگا د شپې یو لسنی ورته د جنازه خو مشوله الله تعالی د دل هغه جن خو کی او الله تعالی د قاتلان مسنا بود کی چې د شانتی عزت مند د ګل غن ځوانان او د ګل غن خلک ول چې خلک په یعنی آباد او مشمول د سبقونه خي او یو مفتی سیب عزت مند د ساغه ظلم شو زیتې شو بچ د قاتلان دی نیول شي او د تدې سزا وای په زمونږ د سې عزت مند سنن نو زموږ ماده د دې پوری د نیو معلومات په اړه د ساه زمونږ دا سوپر کلک چینل د ساه سبسکرایب کړئ خو او ساده ټلې نشانو چې خا یو نیم معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.